دې کې شک نشته چې افغان پاکستان نه بغیر به دغه مذاکرات مؤثر نه وي، او تر دغه حد پورې چې طالبانو یو موقف ول اول ورځ نه چې زمون امارات اسلامي هغه د امریکې د لاسه ختم شوی ده، نو اوس په امریکې سره مون خبره کو او په هغه حواله سره به مذاکرات کیږي. امریکای هغه مطالبه خدای ومنله او مذاکرات شروع شول. خو ظاهره خبره ده چې چونکه موضوع د افغانستان ده، نو افغانستان دولتي نظام هغه به هم ظاهره په کې خپل رول لري او مداخلت پیوي په هدف پورې، لیکن سره ده چونکه اوس د خبرو تر ابتدا ده دا نشي ویلی سړی چې دې کې به په مخه چې کوم ګامونه دي هغه په کوم ترتیب باندې وي. او د امریکایانو د وټو مسله هم ده، او د افغانستان د نوي مستقبل لپاره د افغانستان سیاسي نظام مسله به هم وي. دا دواړه ډېر مهم موضوعات دي او په دې کې ډېر په احتیاط سره سفر کوي. ستاسو له اند ولي افغان طالبان د سولې لپاره افغان حکومت سره نه کینی؟ که زمانه ته پوسکه نو د جماعت دریز دغه ده چې داخلي صلح هم ډېر اهمیت لري، او افغانستان طالبان دی جنگ خو د دوی هم دلته لدار خپل حکومت سره ده، نو هغه سره داخلي صلح هم ډور اهمیت لري، لکه څومره چې امریکای سره دوی په نظر کې دا خبر اهمیت لري. نو زموږ خپل رائے ده دا چې داخلي امن لپاره داخلي مذاکرات هم ضروری دي. مولانا صاحب، په افغانستان کې په خوا تاسو جګړه جهاد بللې و چې د عربي عربستان نواخلا تر جکارتا پورې نور ټولو اسلامي پوهانو دا ناروا بللې و. آیا تاسو په خپل پخوانی دریغ باندې ولاړ یاست؟ دا ډېر حساس مونږ سوال ده، او ما خیال چې په دغه وخت کې چې خبرې سره روانې دي دغه حساس سوال کولو ضرورت نشته. جی مونږ د طالبانو دفاع ته جایزه دفاع ویلې ده، او دا خبرې کول چې جهاد ده یا جهاد نه ده ما خیال چې دا مستقبل ته پرېږدي. په دې حواله سره داسې مجلس کول چې د څوک په خواشنۍ کېدای شي، په دغه وخت کې مونږ مقصد هیچا خواشنۍ مقصود نه ده، بلکې دا غواړو چې په ایجابي رویو سره او په مثبتو رویو سره د صورتحال سولې طرف ته په مخ لاړ شي او مونږ د سولې ملګري یو. مولانا صاحب، د پښتون ځوان کل یو پاسون روان دی د پی ټی ایم په نوم باندې، او دغه تحریک کې دوی د پښتنو د پاره ژوند او امن غواړي. تاسو څه نظر لرئ چې دوی به بریالي شي؟ زه تر اوسه پورې لا د پی ټی ایم له اصلي مقاصد نه یم خبر، او د هغې نه نیټورک نه خبر یم. نارې خو د طالبانو هم ډېرې پاکې او مقدسې نارې وې، لیکن د هغو کوم حکمت عملی وه یا د خپلې مطالبې په حق لا دوی ټوپک راوچتول، له ریاست سره تصادم کول، هغې څه ګټې رانه وړې د اسلام دپاره، د مذهب دپاره او دین دپاره، بلکې الټۍ نقصانات وکړل. اوس دا خلک چې راپورته شوي دي دا زیاتر د دغې منطقې د مظلومو خلکو هغه د مظلومیت چې کوم خبرې دي هغه ډېرې پاکې دي او ډېرې صحیح دي. نو په دې وخت کې اوس زه په دې یارېږم چې تیر یو شل کاله خو دا وینه توی شو د مذهب په نوم باندې، اوس په دا بله وینه تویږي د پښتو په نوم باندې. نو زه د دغه نیټورک نه او د دغه چې کوم حکمت عملي او طریقه کار ده لا تر اوسه پورې دا نشم ویلی چې د دې مقاصد به صحیح وي او نه له ما سره په دې حواله سداسې ژوره رابطه شته.